رون رون را دیوال ما شاء الله سمره خوندور سین دی لاندې ټوله باغونه دی دا تاسو لیدای سي اردر ته دا دی اجي شمسيانم لګولې دی دا دا دی کریر جوړی پاتر پی باندې دا سو منټه کې دته ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. السلام عليكم. سلام مسي. وز دادی موږ را ورسېدو له عاجله مې ځان را ورسوي حاجي جوړ په خیر جوړ په خیر سال دې شخر او بابو یغه سال دې ترنن کوم بابو ایسته شه سال دې خیر دې شکر ته څنګه لاره شکر دې وای څنګه عمر خپل کاوي نه کاوي له انګريزانو غاری دې ویل دا انګريزانو کې شي کېدل ته وروره شای کاری ایسته او پاکستان وو مرسته یت دغه نه راکې د انګريز د وخت غاری ماری ستا کاری زونه ستا پاکستان ایست دغه مرسته نه راکې مر 50 کال بعد به بجلی راځي 50 کال بعد به روډ مر راځي مر ډیر ذلیل مر ډیر خوار وسدارو دلته راشي وټونه غواړي غواړي دې کرېګ یو کرېګ بیا چې خپل وټ وګټي بیا موږ کې دې چورت نه وې مر لاسونه دې فری دې ګور مر دې ذلیل یو مر ډیر ذلیل ځای کې پراته یو موږ هم ویل څوک نه خوري مر د خالق غم خوري او ته په خیر رااله ستې ورته ستړي ورور دلته اجي دادی لګیا دي د سارا سي لګیا دي فرقې دي ګاډي نه راځي دنګې ونه لږ را باندې مور په لاس جوړې کړګې دي بس ګاډي نه راځي چې ګاډي راځي 50000 روپۍ ګران مور له راځي په وجه د چیز نه استیلار خراب ده ها مور ډېر ستړي دي دغه مور ګورمنټ یې دغه نه کی دا کم ځای دی کلی غلځي یې نن غلځي برشور تحصیل برشور کلی غلجای ینین دی ینین منګر مزید سولت نست او یو شی یو شی نست کی وز دادی ته بونه دکیږي 200 درخت لرم ماشاءالله درخت لرم منګر ستړی یو ستړیا ګډی زیدا دا فاران دادی لګیا دی کړی ټول نن دې جوړ بل اوسه بل بس فاران تر سره لګیای یعنی ماشاءالله جته د سیبونه خپلم خوري واره وار یا زه نه خورم اوا دي نور ته کیش یا تین د غي او تا ګوري په ماړه دا دا نه وخړه ډیره په خال شه دا ډیره په خال اته دا را دا ور وخړه ورته تو ځوان سره کاش ته اخ کوماري بیا کی ډیر ما وخړو په وسه غالو تکه والو زو و خدای را تواله زه دا وسه وز با اجیت وز با اجیت حال تا کواله زه پرور ماکسان ما ته وې تیواله زه ما وز شپې شي نه مان میش بیا د ورځې واله زه څنګه خاص د اجی په نامه وسالو تا کاله زه اجی خاص ورغه کې وینس ستا په نامه یاله زه لا ورغه یو ته وینس دا دره و کوم خو حال دې بچي بس بیا خپل دې فاته راس تر ته نزدې راس ای سره مخته سره درخ سره دیس ودینې درخ سره زه وې وس خاص تا په نامه جالز او ګوره وس ګوره دغه وال زول تاګه وال زول دا ګوتی زنګ شنه ک لاندیک الو تک تاګه ګوتی دی لاندیک ورغه وی ها وس دا دی دا جی په نامه چی شالو زیا جی دا رون ها رون را دیواله ټیک وای خاص تا بنا با جواله اوه بلاش ده خیزی اشه پا موبیل کی چارج ختم سلو وز داده برده چارجی جی درون آه ده لوڑه پاسمان که ده وز پا اندازه ای راوله ما تیوین سا کمی راوستله تیوین ده؟ اوه کمرا پا تا دینه سا کمرا خوزدان تا نیوله ده ده را دیست جا بمینه مانه ده ایدا لایک چارج ختم سول موبایل وس موبایل خلاص ای کوم چارج ما دا فیکسر از ځکه له تاسو باندې ښه شو وځه واچې ورغو ورغو ورته ورغو ایسه شاته سدين ایسه دین شاته سر ها وس ورغو ور وا جی دای نه والا د شی دغه کړی دی دا والا د شی راوړی خوند په وک څنګه ستا خوند پر وک ډیر ورو دا مستر نه بخلا شدی دا مراوړل خرید مو کی و
هغه او ته ما سپور دا د کوم جو بر روان دا برمد را روان برمی در روان دا بورونه وي د پشمسان دا وبر کار د لیسو پټه دا یو بر دا کربند دا وبدي وته و دا کربند پر کربند پر د باندې شپږ وساوي و و و و پر شپږ وساو پټه باندې وبدي شه کربند پر دغه تړګي دی ورته پر اتیا غزا تړګي تا اتیا اند وسا سلويش پټه دا وب ولاړی دی ولاړی دی بالکل وځ دا دی عجز بیا ای و درځي کوټه مړی چا جی دغه د کم کلو دی دا ولا دا شنه کلو بوله شدا بیا سټیم کاټوي دا کربند او پنځل سروج بعد هي کم سټیم سخرا شي کړی دی ولټا کړی دا دا جا دغه د تور کلو نه دی نو دای بده را بولی عجی ته شخت راشل دا بیا کوم کله دی تور کله دی دا هو ساده کاټی جاوه دا هغه مس کریټونه د ښکارا کله دا هغه د دې د نسې سرسی بس بیا را کاټی اواز خو خدای هیڅ کوڅه ته تکي کوم ا هله ثبې شا عجیب دا غرو باندې ستړی کیږي نه دار کسم ګټ کوټ غرو باندې کی خو گزارا کو او کو چیر لا هوا لاری باندې ست ستړی خو دی ستړیا وی ډیر دی واستې دا ډیر ستړی ژوند جوړ نه لرو ورور بس په لاسو په کولنګان دا کارونه کودل شه کومر ډیر ستړی زمشت دی بجلی ګیس یا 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 بجلی له کوم خواده د ګیس له کوم خواده غو زونه لار پیدا کړی چې موږ جوړ نه جوړ پر وړل ها و لار ډیر ستړی ما وی لاګونه جوړ کړی داسي پولیسي موږ را رسیدو ډیر په ستړیا راوړل ها و څنګه سکوټر دې موږ ګاډی نه کړی درې مروز را رس ګډین والا ناراض و دا غسه ډیر ستړی ماشاءالله دا څومره ششته زیدي سبال ته ول شه دایم ستی باغونه دی اجي او ول زو یار نه ول ماشاءالله د لیمې وال زو لازګین کراوست چارج کی خلاص و دا غ شمسیان دی بیا لوړی دا غ دی و هغه ما ته طالبم داله ته دی و طالب چل درته لوړ طالبم دی شمسیانم دی عجیب دا غره پر سره شمسیان لګولې طالب جوړ کړی ها غلاندې دی باغونه ډیر لوړم را وختل ماشاءالله سمره خوندور سین دی لاندې ټوله باغونه دی دا تاسو لیدای سي اور درته دا دی اجي شمسیانم لګولې دی ناورم ډیر خوندور جوړ کړی دی اجي دا غ دا ناور دی درته څنګه په دا غره پر سر کې جوړ کړی دی دا تقریبا څنځل اسلا کرپې پردا غار کله ها دا شمسیان دا روړ مراو غزاوي شه دا غره په سر کې دا دغه ول دا شم بورو نو شه دا کربن یو ونی مې چې و بر روان دي درې چې و بد تعالو لره روان دي شه یو ونی مې دا درې و درې چې و بد د دوار و نو دا دلته لار زیاده د خر سر دی نه و بالا د ډېر دا وسل دې ځای چوبه لکه هر ځای دا او په خپل ځای شه دا و پایپ لاین کرو دا باغونه د چا دي دا په دې هغه ما دې هغه ما دې په دغه ما پایپ په دمځک شه دا باغونه دې بس والي ورې نو کو دا دې خپل والو نه دي هر ځای خپل و بور چې ستا په ضرورت یې هغه ځای اجي اجي ماشاءالله ډیر بیدار دی دا ټول د غره په سر کې دا دی دا وو کو سره چپه برابر کړی دی پر پین دلې ولې دی بس لاندې باغونه دی او به ډایرکټ هغه د زیراسي اجي ماشاءالله ډیر ششته ځای دی جوړ کړی خلک په چکرم دل راځي وو خام خارج ا وز دا دی د عجیب بیا ټک لرا ورسېدل چیش چیش ورکس پټو دی ورکې کم پټو ولی یار هغه بل د نخښو پټو ستا پټو ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوماً